لوکل کپنو والا تکړه شي، د مسلمانانو د مجبورۍ نه او د بایکاټ نه ښه غلطه فایده واخلئ. خپل څیزونه مو ښه ګران کوئ، داسې ریټونه وخېجوئ چې د اسمان سره خبرې کوي چې مسلمان یې نشي اخیستی ښه، او ذایقې هم خرابه کوي او خلک په زور د اسرائیلو د مصنوعاتو ته جوړ کوي چې یو سړی دا ووایي چې زه لوکل سیز په هغه عمره پیسو اخلم په څومره پیسو چې مې د اسرائیلو پراډکټ اخیستو نو هغه خو د دې نه ښه دی او د هغې ذایقه هم د دې نه ښه ده او هغه د دې نه قیمتي هم دی، نو بیا دا ولې اخلم هغه ولې نه اخلم. نو تکړه شي دا تاسو ته یو موقع ده، تاسو له دا اواز لږ ښه خوند درکوي او لږه ښه رټم لګولې ده چې بایکاټ او بایکاټ او بایکاټ او د اسرائیلو د مصنوعاتو نه بایکاټ. خو ګورئ تاسو قسم خوړلی چې خپله کوالټي ښه نه کوي ښه او نه ریټ راښکته کوي. ظالمانو دا خو تاسو ته یوه بهترینه موقع ده، یوه ښکلې موقع ده، ریټونه مو راښکته کوي، لږې وګټئ، کوالټي مو ښه کوي، ذایقې مزیداره کوي. صحیح شوله که نه؟ دا خلک د دې ذایقې سره عادت کوي، دا موقع ده د مسلمانان د دې ذایقې سره بلد کوي. دوی د اسرائیلو په مصنوعاتو په هر څه کې په هغې بلد شوي دي، په هغې عادت شوي دي. ستاسو دا سیزونه پې پیکه لګي، دا کوالټي مو زبردسته کوي، دا مزیداره کوي، دا ریټونه یې لږ ارزان کوي او د دې ذایقې سره خلک بلد کوي چې دا که دا جنګ ختم هم شي چې دا خلک په دې خپلو مصنوعاتو باندې بلد شوي او د اسرائیلي مصنوعات چې کوم دي هغه سبا دپاره هم نه اخلي. نو مهرباني وکړئ د الله نه ویریږئ، تاسو ته خدای یوه ښه موقع ښکاري او لګیا یې ریټونه ورځ ته ورځ د لوکل سیزونو خېجوئ، خو دا به تاسو الله له څه جواب ورکوئ او د فلسطین د مظلومو مسلمانانو له به څه جواب ورکوئ. نو مهرباني وکړئ په دې خبرو باندې عمل وکړئ او د دې بایکاټ نه غلطه پیدا ما اخلي، دا په صحیح طریقه باندې د خپل پراډکټ څه کوي استعمال کوي. وصلی الله علیه. د یهودو کې یو ډیر لوی عالم کعب احبار نامې وه، د بیا د حضرت عمر رضی الله عنه په دور کې ایمان راوړو، مسلمان شو، یعنی تابعي، خو د یهودو په لویو علماو کې د به فرمایله دا روایت په الاسماء والصفات کې امام بهقي رحمت الله علیه ذکر کړی، د به فرمایل چې یو څو کلمات داسې دي چې د ایمان د راوړو نه پس که چېرې دغه کلمات ما نه ویلې، د دې ورد او ذکر ما د ځان سره نه کولې، نو دې یهودو به د جادو په ذریعه زما نه خر جوړ کړی وی. یعنی دا یهود زما سره دومره دشمني لري د ایمان د راوړو نه پس او د دومره خطرناک جادو کوشش په ما باندې کوي که چېرې ما د الله په مدد سره د دې کلماتو په مدد سره د الله پناه د دوی د جادو نه غوښتلی، نو دوی به د خپل جادو په ذریعه زما نه خر جوړ کړی وی. سوچ کوئ ښه چې دا کم کلمات دي، دا کلمات درته زه زباني بیانوم او ستاسو د اسانۍ دپاره به په کمنټ کې ورکو. نو که څوک یې زده کولی شي یا کم مریض دی د جادو او هغه ته زده کولی شي، نو که زده کي او سحر ماښام یې وایي 9 کرته یا 11 کرته او په دې خپلو لاسو یې شفقۍ یا پې اوبه دمئ او بیا یې سکي، نو انشاءالله چې الله به ورته د جادو یا د نظر یا د غلط تعویض د دغه بد اثر نه به ورته الله څه ورکي، نجات ورکي او مکمل شفا به ورته الله نصیب کی. او که نه زده کېږي نه که نه، نو بیا یې درته طریقه ښیم چې بیا څه طریقه ورسره پکار ده. هغه کلمات دا دي: اعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وذرأ وبرأ. دا کلمات دي، دا به په دې کمنټ کې ورکو او دا ما چې څنګه وویلې نو تاسو بیا دې سره وګورئ، نو دغه شانې څه کوي زده کوي. اوس که چاته نه زده کېږي، نو که په تا اثر نه شته، نو دا کلمات زده که سحر او ماښام یې وایه، نو انشاءالله د سحر او د جادو د دغه بد اثر نه به الله به دې محفوظ وساتي. اوس که چاته نه زده کېږي، مریض دی، نو هغه دپاره داسې وکئ، بهتره طریقه دا ده، دا د کاڼي دا پلیټ نه دی یا د دغه د اډوکي دا پلیټونه دي یا دا پرچ دی، موږ ورته پرچ ویو، دا میلمه دپاره چې پکې پیلیک دي او چی ورله ورکوي. په دې باندې په پوینټر باندې یا په داسې پین باندې چې صحیح کچوي او هغه تې اوبو سره ځي، په دې باندې دا کلمات دا ولیکئ، په 3 پلیټو یا 3 پرچو باندې ورله لیکئ روزانه، او په دې کې اوبه اچوئ، هغه اوبه بیا بل تاړوئ، هغه بیا د بل نه بل تاړوئ چې دا اوبه تې دا د کلیکل تې لاړ شي، دا اوبه بیا یو لوښي کې اچوئ، نورې اوبه ورسره ملاوخئ بسم الله سره او 3 ساګانو سره اسکئ. دا عمل ورله 3 ورځو پورې یا 7 ورځو پورې دا عمل ورله تاسو وکئ، د دې دغه کلماتو ساختونه چې کوم دي یعنې دا تاسو په دوی باندې اوسکئ. انشاءالله العزیز تاسو ردي اثر وګورئ چې د سحر او د جادو د بد نظر د خراب تعویض غلط اثر الله جل شانه به دې سره انشاءالله صحتیاب کې هغه بد اثرات به تیلري کی. دا عمل په خپل زده کوي او که نور مسلمانانو ته ورسوي هغوی ته شفا میلاو شي، نو دا به زیاته د اجر خبره وي. وصلی الله علی النبی. کله چې د بایکاټ دا ناره زور ولګوي که نه او اکثریت مسلمانان په دې باندې عمل شروع کی، نو 2 قسمه پراپیګنډې په دې معاشره کې شروع شي. دې ته سوچ کوه ښه. او دا پراپیګنډې څوک کوي؟ دا یا دقه کپنو والا کوي، صحیح شوله، یا هغه مسلمانان کوي چې کوم په دې کپنو کې ملازمین دي او خلک یې ملامته کوي چې هلکه تاسو دې کپنو کې کار ولې کوئ او د دې نه بایکاټ ولې نه کوئ. او یا هغه مسلمانان کوي چې په غټه سطح ځان ته مسلمان وي، د ممی ډیډي والا خلک دي چې کم ټول عمر په دغه پراډکټ باندې عادت او بلد دي او هیڅ کله د هغې نه اوړي نه.
نو یا دغه مسلمانان دا پراپیګنډې کوي. هغه دوه پراپیګنډې کوم دي؟ په هغې کې لومبنۍ پراپیګنډه دا ده چې وایي تاسو وایي چې تاسو د اسرائیلو د یهودو د عیسیانو د مصنوعاتو نه بایکاټ وکړئ. نو د دوی مصنوعات خو ځان له لیز نه دي، ځان له پیپسي او کوک نه دی، ځان له چې کوم دی نسلې نه دي. وایي د دوی مصنوعات خو دا موبایل هم دی، دا فیسبوک هم دی، دا ټیک ټاک هم دی، دا یوټیوب هم دی، دا واتساپ هم دی. وایي تاسو دې نه بایکاټ ولې نه کوئ؟ نو ګوره جی دې خلکو سره بحث هم نه دی پکار. خو دا هسې دا کوم دینداره مسلمانان چې په دې بایکاټ عمل کوي نو د هغوی په دې ذهنونو کې شکوک او شبهات ورچوي. صحیح شوله که نه؟ نو ته ورته دا جواب وکړه چې دا زه به طور هتیار استعمالوم. که څوک یې غلط استعمالوي، ټیک ټاک، فیسبوک، یوټیوب، واتساپ، نو زم په هغې اعتراض کوم او کړی مې پې دی چې غلط استعمالوي، په حاشیو عریاني پې خورئ، بدعملي پې خورئ، تم پې تنقید وکړه خو تی پې نه کې، بلکې تی په خپل هم غلط استعمالوي او تی سهولتکار هم جوړېږي د هغې. خو تنقید چې دلته کې نو د دې دپاره کې چې مسلمانان د دې نورو څیزونو نه بایکاټ کوي نو چې هسې په دې ذهن کې دا شک او شبهه څه کوو دا ور واچو. دا هتیار دی جی، دا زه د هغه خلاف استعمالوم. که یو مجاهد په میدان جنګ کې د یهودي خلاف اسلحه اوچته کړي او هغه یهودي ورته وایي چې راستا په لاس کې کومه اسلحه ده که نه ته زما د مصنوعاتو نه بایکاټ کړې نو دا اسلحه هم زما کپنۍ جوړه کړې، دا هم ګزار کا. نو که دا مجاهد دا اسلحه ګزار کړي چې او زه په دې جنګ نه کوم نو دا به د دې مجاهد کم عقلتوب وي. دا به ورته وایي چې ستا د لاس جوړه شوې اسلحه زه ستا خلاف استعمالوم، ستا د اثر پې ورانوم. دا هتیار دی، هتیار، او دا زه د هغه خلاف استعمالوم. په دې باندې زه قرآن حدیث خیمه، په دې باندې زه مسائل خیمه، په دې باندې زه د ناموس رسالت د ختم نبوت خدمت کوم، د قادیاني خلاف، د ملحد خلاف، د هرې ګمراه فرقې خلاف چې هغه نن د موبایل سکرین ته هره فتنه راغلې ده، زه د هغې خلاف لګیم، په دې باندې څه کومه محنت کومه. او بیا نوجوان چې نن د موبایل استعمال 99% په هغې کې دی، جومات کې د عالم بیان ته نه کینی، په تبلیغ کې نه ځي. صحیح شوله که نه؟ او هره فتنه او هره ګمراه فرقه د موبایل سکرین ته راغلې ده او زما نوجوان ښه زبردست استعمال د موبایل کوي او زه عالم ته ویم چې ته ترې نه لر شه، ته د دې نه بایکاټ وکړه، چې دغه بایکاټ چغې وې ته د دې نه هم بایکاټ وکړه. نو ښه به دا خپل مسلمان نوجوان څه کمه، دا به د شرمخانو شکار کمه. نو دا خبره خو د دوی څه ده جي، سراسر غلطه ده او په دې باندې په دې خپل ذهن کې شک او شبهه مه راولئ. ښه زبردستې طریقې سره د دغه مصنوعاتو نه بایکاټ کوئ او د موبایل او د ټیک ټاک او د فیسبوک او د یوټیوب د دغه خلکو خلاف ښه صحیح استعمال کوئ. یو خو دا پراپیګنډه شو، د دې جواب شو. دویمه دا پراپیګنډه کوي تاسو د جهاد اعلان ولې نه کوئ؟ وایي مصنوعاتو بایکاټو باندې کار نه کیږي، جهاد اعلان وکړئ. نو ته د کوم اعلان په تمه یې؟ تیر کال د لاهور په نشترحال کې د پاکستان مفتی اعظم مفتی تقی عثماني صاحب دامت برکاتهم د تمام مکاتب فکر په مخ کې اعلان وکړو په بیان کې چې جهاد د ټولې دنیا په مسلمانانو حسب استطاعت فرض دی. اهل حدیث ناستو، بریلیان ناستو، جماعت اسلامی والا ناستو، دا نورو فرقو والا ناستو او د تمامو په مخ کې دا اعلان وکړو. صحیح شوله که نه؟ او چا هم پکې اختلاف ونه کړو. نو ته د څه پته مې دا د عالم کومه خبره؟ د اعتراض هغه خلک کوي چې ګورې هغه د علماو خبرې منلو ته تیار نه دي. ښه دینداره خلک دا اعتراض نه کوي، دا هغه خلک دا اعتراض کوي. که اعلان عالي ممکن نو قسم دی دغه سړی نه ځي، دا کوم چې اسې ماحول خرابوي د خلکو ذهنونه خرابوي دا زیم نه، خو دا اعتراض کوي. نو تا د عالم بله کومه خبره منلې؟ ولې ته مسلمان نه، ته محمدي نه؟ صحیح شوله؟ ته څه ته پته مې؟ ته ځه که نه، ته زه فتوا نه م ورکوم، ته ځه که نه، دا خو جهاد دی که نه. خو یې منې 100% چې جهاد دی که نه، ځه که نه، سل زما د فتوې په انتظار یې. فتوا خو تقي عثماني صاحب ورکړې د تیر کال یې ورکړې ده. بیا چې کوم حکومت دی د توپ او د جز او د ټینک او د پوج وسې کېږي نو هغه به هغه استعمالوي. ما ته لاره مهیا نه ده، ما سره اسلحه نشته، ما سره ګاډی نشته، ما سره خوراک څښاک سامان نشته، حسب استطاعت که زه دغسې نه ځم نو دا په دې زه نه ګناهګارېږم. زما وس دا دی چې زه د خپل حکومت خلاف او د صدر او د وزیر اعظم او د ارمي چیف خلاف هم چغه ووایم چې تاسو ولې د هغوی مدد نه کوئ او کوم به په دې به جلسه هم کوم، په دې به احتجاج هم کوم، په دې به چغه هم پورته کوم. خو باقي وس زما دا دی چې د کوم مصنوعات دي دلته د هغې خلاف دعوت وچلم او د هغې نه خپل هم بایکاټ وکړم او نورو مسلمانانو ته ویم دا به زما وسي. لهذا زما مسلمانانو ورونو په دې پراپیګنډو کې مه راځئ او د دې کلم په دې پسې ذهن مه وړئ او ښه زبردستې طریقې سره د مصنوعاتو نه بایکاټ وکړئ او د جهاد جذبه زړه کې ساتئ چې کلم مقرره او اسباب مهیا شو نو انشاءالله مخکې صف کې به موږ ولاړ یو. وصلی الله علی النبی.